نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: العين حق. حضرت أبو هريرة رضي الله تعالى عنه فرمائي چه نبي كريم صلى الله عليه وسلم فرمائي لي چه نظر دا حق دي. دا حدیث صحیح بخاری نقل کړی دی، حدیث نمبر 5740. په نننی بیان کې به موږ دا ذکر کوو چې نظر بد حقیقت څه دی، آیا نظر بد دا شته او که دا نشته. دا به موږ د حدیث په روشنۍ کې هم او د ساینس په روشنۍ کې هم د دې ذکر کوو چې نظر بد دا شته او که دا نشته. ټولو نه اول او ټولو نه وړاندې به موږ د نظر بد حقیقت د حدیثو په روشنۍ کې هغه ستاسو وړاندې کړو. صحیح بخاری په کتاب الطب کې په باب العین کې دا حدیث هغه نقل کړی دی چې العین حق نظر بد دا حق دی. د دې حدیث په تشریح کې حافظ ابن حجر په فتح الباری کې مرفوعان دوه روایت نقل کړي. یو روایت د مسلم په حواله د ابن عباس رضی الله تعالی عنه چې نظر بد دا حق دی، او که یو څیز دا وړاندې کېدی شو د تقدیر نه، نو خامخا هغه به نظر بد و. روایت نقل کړی د مسند بزار په حواله د جابر رضی الله تعالی عنه باندې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې د قضا او قدر نه وروسته اکثر خلک د نظر بد د وجه نه مړ کېږي. د دې دواړو حدیثو نه دا او د دې دواړو روایتو نه دا خبره معلومیږي چې د نظر بد د وجه نه انسان کله هغه بیمار شي او کله کله هغه تر مرګه پورې لاړ شي. الله تعالی دې زموږ د نظر بد نه حفاظت کړي. ابن ماجه یو روایت نقل کړی دی چې سهل بن حنیف رضی الله تعالی عنه یو پیره په لنګ کې لامبل چې دا وخت کې په ده باندې عامر بن ربیعه رضی الله تعالی عنه تیر شو، او سهل بن حنیف دا د رنګ نه ښایسته و، د څرمن نه سپین و. هر کله چې عامر بن ربیعه رضی الله تعالی عنه دی ولید، نو یې فرمایل چې قسم په الله ما خو داسې ښایسته انسان هغه څه پورې نه دی لیدلی، او نه مې یو پرده نشین داسې ښایسته څرمن والی لیدلی ده. هر کله چې ده دا خبره وکړه، سهل بن حنیف رضی الله تعالی عنه هغه را پرېوت او په هغه باندې یو بېخوشي غونته راغله. هر کله چې هغه اوچت کړی شو، رسول الله صلی الله علیه وسلم ته راوستی شو، او عرض یې وته وکړه چې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم، په ده باندې دغه شانتې چل وشو، نو تاسو له ده دپاره هغه سه علاج تجویز کړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې ستاسو له چا په باره کې دا ګمان شته چې هغه دې د نظره کړي او بد نظر یې په ده باندې لګولي. نو هغوی ورته عرض وکړه چې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم، د عامر بن ربیعه په باره کې زموږ دا ګمان دی. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم عامر بن ربیعه رضی الله تعالی عنه راوغوسته، هغه ته اول رټنه او زورنه ورکړه چې تا له داسې په کار نه، بلکې تا چې دې لیدلی و، نو تا به د ده دپاره د برکت دعا کړې و، ویلي به دي چې بارک الله علیک، چې د ستا د نظر بد اثر هغه په ده باندې نه و لګېدلی. د هغې نه وروسته یو علاج تجویز کړه. عامر بن ربیعه رضی الله تعالی عنه ته حکم وکړ چې ته یو لوښي کې هغه اوبه راواله، او مخ وینځه، لاسونه تر د څنګلو پورې وینځه، کونډې وینځه، او د نوم نه لاندې حصه وینځه. نو هر کله چې ته دغه کار وکړ، هغه اوبه یې راواغېستې او په سهل بن حنیف رضی الله تعالی عنه باندې ورواړولې. نو هغه داسې شو لکه چې په هغه باندې څه چل نه شوی، یعنی بالکل ټیک شو په هغې سره. امام نووي رحمه الله لیکلي چې د علماو په نیز باندې دا نظر بد دپاره د اودس طریقه دا ده چې د کوم انسان په باره کې دا یقیني چې د ده نظر بد هغه لګي، د ده نظر هغه لګي، نو د هغه دپاره د هغه یو لوښي راوالي، په هغې لوښي کې دي اوبه راوالي. اول به هغه د هغې لوښي نه هغه اوبه راوالي، په خولې کې به یې واچوي، غړغړې به وکړي، او هغه اوبه به هم دوباره په هغې لوښي کې راواچوي. هغې نه وروسته به مخ وینځي، یا به پخې لاس کې هغه اوبه راوالي، او د ګس لاس هغه دا ځای به ووینځي چې دا کم سنګل دی دا به ووینځي. بیا به په ګس لاس کې راوالي، او د ښي لاس دا سنګل به ووینځي، خو د دې سنګل او د دې لاس د دې په منځ کې چې دا کومه حصه ده، نو دا به نه وینځي. د هغې نه وروسته به خېخ په ووینځي، بیا به ګس اخ په ووینځي، بیا به د هغې نه وروسته اوبه راوالي، په خې کونډې به ووینځي، بیا به ګسه کونډې ووینځي. د هغې نه وروسته به د نامې نه لاندې چې کومه حصه ده، نو هغه به ووینځي. بیا به هغه اوبه په لوښي کې راوالي، او چې په کوم انسان باندې دغه نظر لګېدلی، نو په هغه باندې به د شا طرف نه ورواړي. دا هغه طریقه ده، دې دپاره په دې طریقې سره به دا نظر بد هغه د هغه نه ختم شي، چې کوم اثر یې شوی دی هغه اثر به ختم شي. د حدیث نه هغه د نظر بد حقیقت معلوم شي چې نظر بد دا حقیقت لري، او انسان کله کله د دې د وجې نه هغه ډېر زیات بیمار شي، او کله کله د تر مرګه پورې لاړ شي. د دې وروستنو دو نه حدیث نه هغه دا معلوم شو چې نظر بد کله په یو انسان باندې اثر وشي، نو د دې اثر به هغه څرنګه ختمیږي هغه مخکې ذکر وشو په هغه اودس په طریقې سره. نظر بد حقیقت و پر روشنۍ د احادیثو کې، خو جدید ساینس هم دا مني چې نظر بد هغه حقیقت لري. لکه سنت نبوي او جدید ساینس کې هغه دا خبره نقل ده چې ماهرین د پیرا سایکولوژي هغه هم مني چې نظر بد هغه حقیقت لري، او نظر بد هغه شته. ځکه هغوی وایي چې د انسان له سترګو نه
هغه یو قسمه لهرونه وزي چې هغه موږ ته ښکاري نه، او دغه لهرونه هغه د ایموشنل انرژي نه ډک وي. اوس هر کله چې دا د انسان د سترګو نه دغه لهرونه وزي، نو چې مخامخ خواته کوم بل انسان دی، نو د هغه د سرمنې نه وزي او د هغه جسم ته وردننه کیږي، چې هغه سبب د تعمیر، د تنزل او د خرابۍ د هغه دپاره ګرځي. اوس که دا لهرونه د سترګو نه وتونکي هغه مثبتي، نو ظاهره خبره ده چې د هغه جسم ته به فایده رسي. خو چې کله د دې سترګو نه وتونکي دا کوم لهرونه یې دا منفي، د مخامخ چې کوم بدن دی، د مخامخ کوم انسان بدن دی، نو هغه ته به ضرر رسي. په دې سره چې د کوم انسان د هغه نظر لګي، نو د هغه د سترګو نه چې کوم لهرونه وزي هغه منفي، چې د هغې د وجې نه د مخامخ انسان هغه جسم ته ضرر رسي او د هغه جسم په هغې سره خرابېږي. کتاب کې خو هغه د نظر بد حقیقت بیان شو، او هر چې د نظر بد نه د بچاو طریقه ده او د نظر بد علاج دی، نو هغه به انشاءالله تعالی په آینده کلیپ کې شیر کولی شي. اقول قولی هذا، استغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین.